را روان خل رمضان دے دا پمونگ در رب احسان دے ورتا خوشالیا در رحمت جوڑ پکی باران دے دا پمونگ در رب احسان دے ورتا خوشالیا را روان خل رمضان دے دا پمونگ در رب احسان دے ورتا خوشالیا در رحمت جوڑ پکی باران دے دا پمونگ در رب احسان دے ورتا خوشالیا درو جمیاش در روانا ورتا تیار شقدر دانا درو جمیاش در روانا ورتا تیار شقدر دانا وی پتما هر یو مسلمان دے دا پمونگ در رب احسان دے ورتا خوشالیم را روان خل رمضان دے دا پمونگ در رب احسان دے ورتا خوشالیم وی در رحمت جوڑ پکی باران دے دا پمونگ در رب احسان دے ورتا خوشالیم اولا عشری در رحمت دا دویما عشر دا مغفرت دا وی درما نجات دا نیران دے دا پمونگ در رب احسان دے ورتا خوشالیم را روان خل رمضان دے دا پمونگ در رب احسان دے ورتا خوشالیم در رحمت جوڑ پکی باران دے دا پمونگ در رب احسان دے ورتا خوشالیم دوزخ دروازے پکی بندیگی ہر یو عمل پا دوشمیریگی دوزخ دروازے پکی بندیگی ہر یو عمل پا دوشمیریگی وی نازل پا دی میاش کی قرآن دے دا پمونگ در رب احسان دے ورتا خوشالیم وی را روان خل رمضان دے دا پمونگ در رب احسان دے ورتا خوشالیم در رحمت جوڑ پاکی باران دے دا پمونگ در رب احسان دے ورتا خوشالیم د خوشالی ډکی سحری دا هم د مزوی افطاری دا هم د مزوی افطاری دا وی تړلی دی میاش کې شیطان دی دا پمونگ در رب احسان دی ورتا خوشالیم را روان خل رمضان دے دا پمونگ در رب احسان دے ورتا خوشالیم در رحمت جوڑ پاکی باران دے دا پمونگ در رب احسان دے ورتا خوشالیم لیکم اشعار اتبار نایابا جمیل فانی تا پہر بابا لیکم اشعار اتبار نایابا جمیل فانی تا پہر بابا وربان دی گران دا خپل ځان دے دا پمونگ در رب احسان دے ورتا خوشالیم را روان خل رمضان دے دا پمونگ در رب احسان دے ورتا خوشالیم در رحمت جوڑ پاکی باران دے دا پمونگ در رب احسان دے ورتا خوشالیم دا پمونگ در رب احسان دے ورتا د نظم نمبر دے 2126 کلام دے د شاعر ادبار نایاب په आवाज د جمیل فانی د ہوم سټوډیو پروډکشن
پروډکشن سوات لخوا وړاندې شو. د رابطې نمبر یاد لرئ 0346 941407.